دچین انا چکه مسولر بیټریټ روانه وی هغه پاکستان ته راورسېدلې ملګرو دغه بیټری وی تاسو ته په سرټ ملويږي دغه بیټرو وی څه فائدہ وی او د پکمو کومو علاقو کې تاسو ته ملويږي دغه ټول معلومات تاسو سره په دغه ویډیو کې شیر کیږي تاسو دا ویډیو مکمل وګورئ او مخکې د ملګرو سره هم شیر کړئ چې ټول ملګری ته خبر شي ملګرو دچین انا چکه مسولر بیټریټ روانه وی هغه پاکستان ته راورسېدلې کراچۍ ته دغه شند خبر پښتونخوا ته هم را داخله شوی په پېښور کې هم ملويږي په هر دکان کې هغه دکان کې ملويږي چې کم دکان کې سولر بیټری سولر پینلز خرڅیږي تاسو د پوهو دکانونو کې دا ملوي دی شي دغه کمی سولر بیټری چې دی اته خصوصیت دی چې دا وړی دی کار د غټو مرکوي خو وړی سیس کې جوړ کړي کمه چې 100 بیټری وي نو هغه د 100 بیټری نه لږ وړی وي نور کار اومغه 100 بیټری تمره ټول سیستم چې کم دی 100 بیټری برابر وي او صرف سیس کې لږ وړی او بل کار هم د نورو بیټرو نه زیات کوي او خو کار کوي کومو کسانو چې استعمال کړي هغه دا خبره وکړه چې بالکل دا د نورو بیټرو نه خکر کوي ډیر چارج کوي او چارج کیږي هم زر فائدہ ډیر زیات او بل دغه وارنٹی چې کوم هغه یو کال وارنٹی هم ده او دغه بیټری د نورو بیټرو نه ډیر بهتري ډیر ځخه کار کوي او دغه بیټرو چې کم ریټ ته هغه وره کوم چې 100 بیټری هغه تاسو ته په 6000 روپے باندې ملويږي او په 7000 باندې 7000 نه اوره پکې نشه چې کوم چې نه سولر بیټری دي کومه نوی بیټری چې پاکستان ته را داخله شوی یعنی کومه بیټری چې تاسو ته په 14 15000 16000 باندې ملوي ده په 17000 هغه تاسو تاسو په 6500 7000 8000 په دغه ریټ کې تاسو ته ملويږي کومه بیټری چې په 30 35000 و په 40000 هغه تاسو ته د 14000 نه 20000 په دغه مانس کې ریټونه وی چلیږي تاسو په دغه ریټونه باندې اغستای شو یعنی چې کومه په 30000 هغه تاسو په 14000 باندې اغستای شو دغه شاندې د ریټونه چې کوم دي د چینا د بیټرو ډیر زیات کم دي او کار هم خکوي په وخصر باندې دغه بیټری واخلو ویلګو اسنه چې ورستو ګران شي یا نور څه ټیکسونه په پاکستان کې ونه لګيږي اسنه چې رټونه نور هم خيږي نو څومره کسان هم چې دی واسي وی سولر بیټرز ضرورت یو ته نو پکار دی چې وای خلی ویلګي دغه موقع ملګرو مې تاسو را دي سولر بیټرز برا کې دغه معلومات شیر کول چې څومره هم مخې ته چې نور کم نوی اپډیټ راسي ان شاء الله تاسو را وی شیر کوو ډېر مننه والسلام.